تاسو د دنیا په هر ځای کې استئ او د ټیکس نمبر ونه لرئ تاسو په ملک کې کاروبار یا روزګار یا وظیفه نشئ کولای نو فلهذا که تاسو غواړئ په امریکا کې خپل بزنس خلاص کړئ یا د امازون بزنس وکړئ یا د بانک اکاونټ خلاص کړئ د هغه لپاره تاسو د ټیکس نمبر ته ضرورت لرئ یا EIN نمبر ته ضرورت لرئ په دې ویډیو کې درته موږ ښیو چې څنګه د EIN نمبر خپل ورته اپلای وکړو او د ځان لپاره جوړ کړو غیر لدې چې بل چاته 200 یا 300 یا 400 ډالر ورکو موږ درته همدې ویډیو کې مفت خایو ویډیو د سره تر پای وګورئ که کومه غوښتنه لرئ په کمنټ سیکشن کې وکړئ او که یو ځل مو په سر خلاص نشه دوه ځلې وګورئ همدغه شانتې فالو کړئ تاسو هم کولی شئ ځان له مفته کې دا شانته د EIN نمبر یا د ټیکس نمبر ترلاسه کولی شئ نو دا چې څنګه کار کوي زو سکرین ته غواړئ د چین سوداګري وکړئ خو باوري ادرس نه لرئ دغه ټیم ستاسو په خدمت کې دی موږ صادراتو وارداتو او د لوجستیک په برخه کې تاسو ته خدمات وړاندې که ستاسو د نړۍ په هر ګوټ کې هر څه کاري موږ سره رابطه وکړئ موږ به ستاسو مال ستاسو تر ادرس په خپل وخت راوړو ها سکرین کې برای شو دلته به یو نوې ټیب خلاص کو صحیح شو دلته به سرچ کو IRS .go صحیح شو دا چې مې خلاص که په دې فایل به کلیک واخلئ په فایل کې چې تاسو لاندې وګورئ دې هڅنګ کې اپلای فار امپلویر ID نمبر صحیح شو EIN یعنی امپلویر آئیډنټیفیکیشن نمبر په دې به کلیک واخلئ او چې لږ ښکته راشي دلته به تاسو ته ښکاره شي اپلای بای فون فیکس په دې به کلیک وکړئ صحیح ده زه په دغه فایل او دغه نمبر په ډسکرپشن کې هم واچوم که تاسو غواړئ چې ډایرکټ د هماغه ځای نه شروع واچوئ هم کولی شئ خو دغه اصولي لارې تاسو ته ښیم چې بیا په آینده کې تاسو په دې وپوهیږئ صحیح ده په دې اپلای بای فون یا فیکس باندې به کلیک وکړو دلته اوس موږ ته یو فایل پکار دی هغه فایل باید راواخلو خانه‌فوري کو یعنی ډکې کو فلاپې کو او بیا د فیکس د لارې د امریکا هغه د ټیکس کوم سیستم چې دی هغې ته باید ولیږو دا چې د فیکس سیستم څنګه کار کوي دا لږ شانه زوړ سیستم دی کیدای شي ډېری شمېر وروڼه په دې پوهېږي هم چې فیکس څنګه کار کوي مخکې چې به کوم فایلونه لیږل کېده په امریکا کې هغه به د ټلیفون نمبر د لارې لیږل کېده ولې اوس سیستم ټول ایمیل او جیمیل او میل ته راغلی دی نو په امریکا کې اوس هماغه زوړ سیستم چې لیږي ځکه لږ ډېر سکیور هم دی او په اسانۍ سره کار کوي اوس به موږ راشو هغه فایل به اول پیدا کړو په دې ځای کې چې تاسو وګورئ ways to apply for EIN یا امپلویر آئیډنټیفیکیشن نمبر دغه فورم چې تاسو دې په دبل کلیک وکړئ دا به له دې ځای نه راواخلئ صحیح شو دلته چې وګورئ لاندې دغه وګورئ فورم SS4 صحیح شو دا PDF دی په دې چې کلیک وکړئ دا به تاسو ته ډاونلوډ شي دغلته اوس به دا بیل چې ګورئ تاسو دا به خانه‌فوري کوو نو ما دلته تیار یو راخستی دی ستاسې د اسانۍ لپاره چې ویډیو اسانه شي نو دغه مې تیار فل اف کړی دی صحیح شو اوس موږ غواړو د EIN نمبر ته اپلای وکړو په اول سر کې به تاسې راشئ دلته لیکلي دي صبر شه زه به دا لږ غټ کړم چې تاسو ته اسانه شي صحیح ده په اول سر کې لیکلي دي لیګل نیم اف انټیټي مطلب ستا د کمپنۍ نوم څه شی دی مخکنی ویډیو چې ما د کمپنۍ د رجستر کولو په باره کې جوړه کړې وه تاسې چې هغه کمپنۍ جوړه کړي هغه نوم به راواخلئ دلته به یې واچوئ زه به تاسو ته بیا هم وښیم ګوره زما د کمپنۍ نوم دغه دی LMX LLC صحیح شو همدغه به راواخلئ خپل نوم به نه لیکئ په اول سر کې دا به په دې کې ور واچوئ صحیح شو دویم نمبر نه به تیر شئ او دریم نه به هم تیر شئ را به شئ څلورم نمبر ته په څلورم نمبر کې به درنه میلینګ اډرس وغواړي میلینګ اډرس مطلب کله چې دا فارم جوړ شي نمبر دې جوړ شي د EIN نمبر دې جوړ شي همدې اډرس درته رالیږي دغه اډرس به دقیق واچوئ هغه کسان چې څوک په افغانستان یا پاکستان کې دي دوی باید فزیکل یا ورچوال اډرس واخلي مطلب فزیکل ډېر مهم دی تقریبا $8 در باندې د میاشتې راځي اډرس باخلې ستا کوم معلومات چې دي هغه ټول هماغه ځای ته ځي خو که چېرته تاسې په امریکا کې استئ خپل اډرس ورکئ یا تاسې کولی شئ د یو ملګري اډرس نه هم استفاده وکړئ چېرته تاسې غواړئ چې په
اډرس اخیستو درته یو بل ویډیو جوړ کوم کمنټ کې غوښتنه وکړئ هغه به درته بل یو روغه ویډیو جوړ کوم د اوس لپاره صرف درته وایم چې دلته با فول اډرس اچوي صحیح ده په میلینګ اډرس کې به دغه خپل د کوڅې نمبر د روم نمبر او د هر څه چې وو هم دغه ځای کې وراچوئ ورپسې څلورم نمبر کې 4B کې به سیټي سټیټ او دغه زپ کوډ به وراچوئ بیا په کانټي ان سټیټ کې کانټي مطلب سیټي یعنی خار کم خار کې اوسېږي دغه ډوور خار دی او ډیلویر ایالت دی دغه به ټول ورواچوئ دغه نه وروسته نوم یې درنه غوښتی دی چې دا کمپني د چا په نوم ده اوس فکر وکړه دا زما په نوم ده زه ورته خپل نوم وراچوم صحیح ده نیم آف ریسپانسیبل پارټي دا خپل نوم باندې ما جوړه کړې ده باید زه خپل نوم وراچوم بیا په اتم نمبر کې چې وګورئ وی دا LLC دا تاسې به ES کوئ دا ځکه سرګیر تیریږم چې هغه څه چې مهم دي زه درته په هغې خبرې کوم نور بې فایدې شیانو باندې خپل سر نه خوږو هغه مهم کوم نقاط چې دي تاسې همغه سره فالو کوئ بیا په 8B کې چې تاسې وګورئ وایي دې کمپنۍ کې یو کس دی که 2 نفر دي که 3 دي که تاسې یو نفر یاستئ یو به انتخاب کوئ که 2 یاستئ 2 انتخاب کوئ بعضې خلک په شریکه باندې کمپنۍ جوړوي د هغه لپاره به بیا دغه پارټنرشپ انتخابوئ اوس چې دا زما ته نه ده سپیسیفیک انډیویژوال مې ورته لیکلی دی دلته مې ورته یو نفر اچولی دی صحیح شو 8A کې وایي چې واز د LLC organized in the United States تاسې به دا یس کوئ دغه فورم ډیر دقیق به وګورئ همدغه یو ټکی به سره ودروئ خپل فورم به له همدې ځای نه ډکوئ صحیح ده بیا به لاندې راښکته شئ په آدر کې به کلیک وکړئ بیا به ورته انډیویژوال ولیکئ د هغه نه وروسته دلته درته لیکلي دي چې سپیسیفای ټای مطلب څه رقم بزنس دی LLC لیمیټډ لایبلیټي کمپنۍ ده صحیح شو بیا په 11 نمبر کې به دلته تاسو نه تاریخ وغواړي چې ستاسې د کمپنۍ کله خلاص شوې ده اوس فکر وکړه زما دا کمپنۍ د ګوره خان دلته چې لاندې لاړ شي تا ته به تاریخ وښیي دا کمپنۍ چې د هر وخت خلاصه کړې وه همدا به راواخلې ګوره 22 د نومبر د میاشتې 2023 دا به راواخلې او دلته به یې ورواچوئ ګوره 11 مطلب د نومبر د میاشتې اول به میاشت واچوئ بیا به پسې ورځ واچوئ دا ګوره ټولې درته نمبر په نمبر لیکلي دي او بیا به ورپسې کال واچوئ بیا په دلته په 12 نمبر کې درنه غوښتي دي کلوزینګ مانث اف اکاونټینګ ایئر د 12 میاشتې په 11 یعنې د کال اخرنۍ ورځ به ورته ورکړي 12 او بیا یې دغه سلاش به ورکړي ورسره 11 به ولیکي صحیح شو بیا چې لږ لاندې راښکته شي دلته درنه د بزنس ټایپ غواړي څه رقم بزنس کې ګوره دغه ریټایل باندې به کلیک وکړي ریټایل بزنس دی صحیح شو دغه نه چې ښه لاندې راښکته شي دلته درنه غواړي نوم او ستا هغه کم مسؤلیت چې دی ته یې پکې څه شی مطلب زما کمپنۍ زما په نوم ده منیجر یې هم زه یم او دلته به ستاسې خپل د فون نمبر ورکوئ که تاسې د امریکا نه بهر یاستئ خپل د فون نمبر تاسې اخیستلی هم شئ بیا هم درته وایم چې غوښتنه یې وکړئ په ده به نورې ویډیوګانې جوړې کړو چې دا نمبر څنګه اخیستل کېږي دله به د میاشتې پیسې ورکړي د کال به ورکړي ټولې کیسې به هلته ته وکړو دلته اوس ما همداسې یو نمبر پکې اچولی دی تر دغه ځای پورې چې تاسو دا فارم ډک یو نظر بیا وګورئ دقیق چې کوم معلومات پکې غلط لاړ نه شي دا جمله دې ځای نه سیف کړه صحیح ده ویډیو چینج دا به زه سیف کړم او دغه نوم به ورته نورم بدل کړم ډیسکټاپ ته به ویوسو صحیح شو د دې نه وروسته به راځو دا به اوس فیکس کوو تاسو ته چې مخکې ما په فیکس خبرې وکړئ چې باید د فیکس د لارې دا لیټر باید ولیږل شي او مفته باید ولیږل شي صحیح شو هغه له به راځو دلته سرچ به کوو hellofax.com صحیح شو د دې لینک به زه په ډسکرپشن کې واچوم تاسې د هماغه ځای نه اخیستلی شئ په هیلو فیکس چې کلیک واخیسته دلته به تاسو ته دغه شانته یو اپشن درکړي که چېرته تاسې زه اوس آی ډي لرم ما ته لاګین راکړئ هلته کیدای شي تاسو ته ساین اپ درکړي ساین اپ مخې ته لاړ شئ ساده لاره یې ده ګوره زه په دې کلیک کوم لاګین او هماغه د ایمیل یا جیمیل هر څه چې ستاسې ډایرکټ د هماغې د لارې لاګین کیږئ او تر دې ځایه رارسېږئ اوس دلته چې رارسېږئ په دې سینډ ا فیکس به کلیک وکړئ صحیح شو ښه په دې اپلوډ به کلیک واخلئ دا چې دلته واچو لږ صبر به وکړئ ورته چې دا یو ځلې اپلوډ شي خدا چې اپلوډ شو دلته به دغه فل ان ساین ووهئ په دې به کلیک وکړئ صحیح شو
چې دغه درنه مطلب پاتې نشي. دلته چې لاندې راشي دغلته په دې سیګنیچر به کلیک وکړئ. دلته تاسې ګوره ټایپ هم کولی شئ. زه به ورته ولیکم فیضان فیض. دا مثال بدلولی هم شي، هغه دی بدل شو، صحیح شو. دغه زما سیګنیچر شو او دلته به ډیټ ورکوي ورته. فکر وکړه 18 تاریخ د مې دی، صحیح ده، 2026. تاسې دې ځای نه دا فونټ هم بدلولی شئ، هر یو چې ستاسې خوښ و بس دا پکې ور واچوئ دې ځای کې او له دې ځای نه به یې نیکسټ کوئ. صحیح. اوس دلته راځي د فیکس نمبر. د فیکس نمبر لپاره به بیرته راشو هماغه پیج ته کوم ځای نه چې موږ دا فورم ډاونلوډ کړی وو. داسې چې لاندې لږ وګورئ دې ځای کې ګوره دلته اوس 2 نمبرې ورکړي دي. یو دا چې ودن د US مطلب که ته په امریکا کې دا نمبر استفاده کولی شي، که د امریکې نه بهر یې دغه نمبر به راواخلې. د آخر کې چې 71 دی، صحیح ده، دا به راواخلې، دې ځای نه به یې کاپي کې ویې به یې دلته به یې واچې. دا نمبر چې دی ور واچو د دې نه وروسته به سینډ ډاکومنټ ووهئ. سینډ ډاکومنټ نه وروسته تقریبا د 1 هفتې نه واخله تر 4 هفتو پورې دلته به انتظار کې او هغه اډرس چې تا په فورم کې اچولی دی هماغه اډرس ته به تاسې لا هغه کوم فزیکل اډرس چې دی هغه ته یو فورم یا یو PDF فایل راځي. ګوره په دغه شانته لیول باندې فایل به تاته راشي. دا ګوره هماغه IRS ما ته رالیږلی دی. ما چې کوم هلته فزیکل اډرس اخیستی دی هغې ما ته کاپي یعنې سکین کړی دی او ما ته یې کاپي په ایمیل رالیږلي. که تاسې هملته یاست ستاسې کور ته راځي، که تاسې فزیکل اډرس اخیستی همدغه شانته سکین کوي یا دلته رالیږي. دا ګوره هماغه IRS دی چې موږ له کوم ځای نه فایل واخیسته او اپلای مو وکړل. ګوره هماغه فارم دی تقریبا SS4 او دغه زما مثال خبره دا د EIN نمبر دی، زما همدغه LLC ده، همدغه مې ورسره نوم دی. نو دغه شانته یو سیستم به تاسو ته هم راشي. د دغه نه وروسته چې کله تاسې مثال خبره د بینک اکاونټ خلاصوئ یا د امازون اکاونټ خلاصوئ یا بل کوم سیستمي مطلب په امریکا کې همدغه ټولو لپاره تاسې د دغه ټکس نمبر نه استفاده شئ کولی او خپلې چارې پرې پر مخ وړلی شئ. نو دغه و موږ سره د EIN یا امپلوی ایډنټیفیکیشن نمبر معلومات یا د ټکس نمبر د اخیستلو یا اپلای کولو معلومات. یو ځل بیا به هم درته وایم کله چې اپلای کوئ همدغه ویډیو ودروئ، خپل فایل مکمل په ښه سیستم سره ډک کړئ، همدغه شانته کار وکړئ لکه څنګه چې ما قدم په قدم لاړ شئ. ویډیو یو ځل نه 2 ځلې وګورئ، 3 ځلې وګورئ چې مکمل مو په سر خلاص شي. ځکه ضرور نه ده چې چا ته تاسې پیسې ورکړئ او دغه کار درته وکړي. لږ باید خپل هم لاس په کار شو او هغه شیان چې خپله شو کولی باید خپله یې وکړو. نو په دې هیله چې یو څه مو ترې زده شوي وي، که کومه غوښتنه لرئ پوښتنه لرئ په کمنټ سیکشن کې وکړئ. تر بیا لیدو پورې زه ته اجازت غواړم. د الله په امان.